أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله دي آتي كريمك ترغیب ورکی اتباع دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا، یقیناً پتابدارائی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی تابداری دا نمونہ ڈیرا خیستہ موجود دا. خود چال پارا یرج اللہ والیوم الآخر وذکر اللہ کثیرا، نزکا قرآن ہوئی لقد کان لکم، البتہ تحقیق شتے د پار استاسو فی رسول اللہ پتابدارائی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوت حسنا، نمونہ د تابدارائی ڈیر خائستہ، نمونہ د تابدارائی ڈیر خائستہ د چار پارا لمن کانا، دا لمن د چاسر متعلق دے. نو باز علماء وی چی لکم سرا، خو صاحب کرمانی وی چی نا دا دی سر نا جوڑی گی، بلکہ دا اسوتن سرا دا متعلق کا، او یا ثابتتن یا حاصلتن راو باسا معنی با لگی، نو سنگ با معنی لگی ایدا سے لقد کانا البتا تحقیقا شتے دا پار انستاسوں فی رسول اللہ پتا بیدارائی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اسوت حسنا، نمونا دا تابدارائی دیر ان خینستا لمن یعنی حاصلتن دا حاصلتا آغا چاہتا کانا یرج اللہ تیاغا عقیدہ ساتھی پتوہید دا اللہ باندے والیوم الآخر او رز آخرت باندے وذکر اللہ کثیرا او یادی اللہ لرا دیر، یادی اللہ لرا دیر. اس یا ساتھا یا خودتینا مراد دا دے چلا سونا پا کار کی مشغول ساتھا او زلدی دا اللہ سر مشغول ساتھا، خبر ختم شو. یا دویمہ توجیدہ دا چی مراد دا دینا ذکر دا اخلاص دے، اگر چی کم ولی نہیں خوچ پا اخلاص، یو سڑے تمام عرض لی گیا دے دا سر خوزی یا را خوزی دا کلکی جوڑ کر لے، دا شرکی جوڑ کر لے دا سر خوزی را خوزی آتبا یری گی چی سات لیتی را غرزی گی، خود آغا دا ذکر چی دا دے اخلاص ندے در یا کاری نو اس فائدہ نشتا دے. آیو سڑے خالی روز کی یو پیرا یا دو پیرے یا پینزہ پیرے یا لس پیرے یا یو پینزہ لس ملٹا اے ذکر یو کو خوپا اخلاص یو کو دادا گا تمام روز ذکر نہ بہتر ہے، تمام روز ذکر نہ بہتر ہے. او درمت ہو جی چکم تفسیر روحلمانی کرے دا آگئی گولا وَدَكَرَ اللَّهَ كَسِيرًا، دیل پارا دری شرط دی، لمبر ایک چی اخلاص ہوئی، لمبر دو اے مطابقت اے دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی، او درمہ استحضار دا معنی اس روی تا چی سوائی چی پا معنی پوئی گی دا سوے ما پا مطلبی پوئی گی، دا دری شرط دی اخلاص، او درمہ اے چی دا ذکر دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا طریقی مطابق وی، او درمہ استحضار دا معنی سرا چی تا تا پتی چیز سوے ما پوئی خو کنا. او سلورم چی کم علماء ذکر کر لے چی دا ذکر کامل المعنی وی، چی معنی پوری کامل المعنی، او یقیناً دا دا سی ذکر نا چا انکار کرے دے نبتی نسوکو کی، نو زکائی زی وی وَدَكَرَ اللَّهَ كَسِيرًا او یادی اللہ لرا دیرًا، یادی اللہ لرا دیرًا. وَلَمَّا ذِكَرًا دَكْلَكْوَالِ دَمُومِنَانُ، ذکر دکلکوالی دا مومنانو. ولما او ہر کل آنچی اولی دا مومنانو الاحزاب دلئی دا کفارو،
الاحزاب دل د کفار نو سوي قالو او اندي هذا ما دا اغا مرحله دا دا اغا وعده دا چې وعده کړی و امنګ سره الله او د رسول او د الله وصدق الله او رشا ویلی و الله او رسول او د الله وما زادهم او زیات نکړ او دوی لارا الا ایمان و تسلیما مگر پپو خوالی د ایمان کی و تسلیما او غالا اخودل اللہ تھا غالا اخودل اللہ تھا منافق چولی دا نو داغا جدا کیفیتو تا سواوری دا ترشیوی درس کی گنا او چی مومن کل دا ڈلی اولی دی نو اللہ وی اے اگوی ایمان نور مضبوط شو اگوی کی تابداری نور رالا دا دا مومن کار دی خوا دا دا مومن کار دے او بیاوی من المؤمنین بازی دا مومنانونا رجال ان زوانان دی رجال لنی ہوئے خوا زوان آغا دے چی اللہ ورطا زوان ہوئی زوان آغا دے چی دشمن ورطم زوان ہوئی زوان آغا ندے چی زانتا پخپلا گوتا نیسی ما داو کرا ما داو کرا ما تا ایسو مونک را ٹھٹو اسی دی دماغ زمان خراب کرا زوان آغا دے چی اللہ ورطا زوان ہوئے لے زوان آغا دے چی دشمنی ورطم زوان ہوئی پخپلا چی اوزرے زانتا میاں میٹوی نو میاں میٹو نبسا جوڑائی نو نو میاں میٹو بنا جوڑے گے خوا دایا ساتا نو زکائی سے ہوئی من المؤمنین بازی دا مومنانونا رجال ان زوانان دی صدقون چی رشتین اکلا ما آغا وعدا چی وعدا کری وعدا اللہ سارا علیہ پاغیبان دی اخپل آغا وعدا رشتین اکلا او بیاوی فمنهم بازی دا دوینا من آغا زوانان دی قضا نحبو چی پورای کو اخپل حاجت چی پورای کو اخپل حاجت او دا مومن حاجت سدے کما تحت سکوی چی دا مومن حاجت سدے تبوی چی یو گاڑ یو بنگلا اتالیب تا چاوی گا نا وی دوت بسو دی اگی سلو روٹا ہے دا ماستا خواہ مثال لے گا نا دا مومن حاجت سرے یا ساتا دا مومن حاجت دا اللہ رضا دا او دا اللہ رضا اے پا شہادت کی دا نو شہادت در جاؤ تا ملا اس وقت دا مومن اے حاجت سرے دا اللہ رضا او دا اللہ رضا دا پا شہادت کی دا اگر تا ملا اس وقت نوزک آئی زی ہوئی فمنهم من قضا بازی دا دوینا آغا دی چی پورای کا اقپل حاجت یا دوی مانا فمنهم من قضا بازی دا دوینا آغا دی چی پورای کا نحبو اقپل نظر اقپل نظر سمک صدا اے مومنانو اللہ چی اوزل میدان بیا گرم چی کنا چی منگ پا کی اقپل دا اے دا تی ترو پا دی شرنگا کی اقپل ایمانو گورو اب منگا اے شاتکی گو بنا اقپل زان قربانو خوب مخیط بزو او یقیناً اگوی اکلا دا سی اقپل اگر نظر پورا کو سیدہ جی یا درمہ ماناو کا فمنهم بازی دا دوینا آغا دی قضا نحباو چی پورای کو اقپل کوشش اخپل کوشش داغه کوشش سو اخپل دزان قربانو لپوره هغه قربان کړه ها خپل ځان قربان کول ورته سو غواړي ویره دی مولیانو سو کړه اله که ته سو ایتاله سو کی د کور جاړو دل ولګي کړه پوښي دل ولګي د مولا چې کم کار دی هغه کوي اته راته وای چې تاسو وکړه ها تاسو د مولا غم شته خود ځان غم نشته اب پختانہ متل کی گا نا وی ہر چاہتا دا بل چاہ بد نہیں دا دا سے اکاری لکا دا سنڈاو مرا اور دا خپل دا بد نہیں دا دا ولو مینزی دا چاہتا نا اکاری ما تا ستا بد خا اکاری خود چی دبا کم بد دی دا ما تا نا اکاری نو زکای زی وی اخپل کوشش و منهم او بازی دا دوینا آغا دی چی انتظار کئی پا انتظار ناستی وما بدلوا تبديلا دو معنی دی وما بدلوا او ندع بدل کری دی مومنانو دا وعدا دا اللہ سارا تبديلا پا بدلولو ذرہ بر سارا دیکھیں ذرہ بر آگوی تبدیلی ندر آوستی
ازیم د موجوده دور معنا نه کوم دترا چې د افغانستان سره ولګي و ما بدلوا تبديلا او ندا بدل کړي د ملنګانو تبديلا خپل پالیسی خپل پالیسی نه بدل کړي سید چې لګونه صدقه د نور پالیسی هغه د الله نظام و ما بدلوا تبديلا ندا بدل کړي د مؤمنانو خپل پالیسی چې کومه پالیسی د پاغه روان دي ها اندازې جدا شو طریقہ کاری جورا دے پالیسی آگا دا سیدا جی نوزہ قائزے ہوئی اے لیا جزیا دا علت دے لیا جزی اللہ دیل آپارا چی بدل ور کی اللہ الصادقین رشتین اوتا پسبب دا رشتی آددوی ویعذب المنافقین او سزا ور کی منافقان اوتا انشاء کا اغاری پا دنیا کے انشاء ایک اغاری پا دنیا کی منافق لپا دنیا کم سزا ور کولیش او یتوب علیہم یا مہربانیوں کی پدوی باندے پتوبے سارا چیز توبے توفیق لور کی مہربانی پیو کی ان اللہ یقیناً اللہ کریم کان غفور الرحیم دے بخن کے مہربان ورد اللہ الذین کفروا کافر راتول شوی دیوس مسلمان بانے حملے لہ او ناس دی محاصرہ کڑے دا میاش یا 25 روزے عرفی جنگ نہ دے شوے اسے پتراو وغیرہ غش وغیرہ وشتی دی انہوں جنگ نہ دے شوے اللہ سیلے راو لے گلا ددوی آگا خیمے وغیرہ ددوی آگا لوخی مو غیر سے والو زو دا خورو نا ڈک رس تر گیولا دا خورو نا ڈک رس دا غزے نا نامورا دے واپس کر نو آگا ذکر دا مغلوبیت دا احزاب دا تبیانی ورد اللہ الذین واپس کر اللہ آگا کسان کفر اونچی کفری کرے دے سرد غصی ددوینا سم غصو کا ولی یو میاش تیرا کا یا 25 روزی نو تو سو چکا چاگا سمرا غصو اے بیا چچا شل کالا تیر کی اچھ اتنا مراد ازی اب سمرا غصو تو سو چکا کنا شل کالا پا خلی آدی او اقپل پورا مال و دولت اقپل پورا طاقت اقپل پورا اسلح اقپل پورا تدبیرونا ٹیکنالوجی وغیرہ ٹول استعمال کرا او بیام نامراد ازی نو دے با سمرا غصی گرا دے دا خو پیمپر دا کتو دے دا با کتا پکاری دا سمرا جڑ کرے دے سوچ خو کا گنا نو زک آئے جے ہوئی ورد اللہ الذین اچھوی کیڑ پا کمزور ہم آتی گی بیا دا غزیل زور ورشی ورد اللہ الذین واپس اللہ آغا کسان کفر اونچی کفریں کرے دے سرد غصوں ددوینا لم ین آلوہ خیرہ نو حاصل کرے دوی سخیر یا سفائدہ نو حاصل کرے سفائدہ قرآن تا گورا افغان تا گورا قرآن تا گورا افغان تا گورا تا تب اندازہ وہ لکھ لم ین آلو خیرہ نو حاصل کرے ایسا فائدہ وست که سوکو یرا فائدہ خواگت ہوئی چی پاگی کی منفعت دا دنیا او دا آخرت ہوئی چلو که کافر گٹلے وے نوالی دا خیر ہو یا کافر که سوکو اجلے وے نوالی دا خیر ہو نو منگوی علا که خبری تا خواگ کی دا کنا لم ینالو خیرہ اے نو حاصل کرے سا فائدہ اخپل دا گمان مطابق ہم ستا دا گمان نا اخپل دا گمان مطابق ہاں بزامهم دا غوی دا گمان مطابق خبر کی اللہ اقبل دا گمان مطابق کم اگوی سا فائدہ حاصل نکلا اے تش راغلیو تش لار اور دیر پا مستی راغلیو دیر پا زلت لار دیر پا غرور راغلیو پا دا سی انداز کی لار پا دا سی انداز کی چی ملنگان چل چا پی رو لار دی اے دوار تا دا سی گوری چی دا سدی پختانوی خودے دے پا شرم آغا سوک او شرمی چی سوک پوئی گی خوچو اس پی امریکہ نا پوئی گی نو سو اس رکھائی نو زکائی جے وی خیال کوا لم ین آلون خیرہ نو حاصل کریں سفائدہ نو حاصل کریں اقبل گا گمان مطابق وکف اللہ المؤمنین اس لبزی معنی کہ وکفا اے بچکول و رازی او بازی معنی کی کافی دے خونا بچکولو معنی کا او بچکل اللہ مومنان القتال دا جنگنا اللہ دا مومنان دا جنگنا بچکل واس کا سوگ داوی چیارا جنگ خوش شوی ہو گھٹی ویشتی وی غشی ویشتی ہو اللہ کا القتال نا مراد عرفی جنگ دے یا
دا پتراو متراو دا چاپ جنگ کی شمار کرے دے پختانہ متل کی گڑی بیزی چاپ مال کی شمار لی دی مانا دا گٹی ویشتالا دا چاپ جنگ کی راوستا دا پا جنگ کی چاندی راوستی نو سے قائزے ہوئی او بچ کر اللہ مومنان دا جنگ این عرفینا اے کچر جنگ شوے وے نو بیا اللہ وی وکان اللہ او دے اللہ قوی ان طاقت والا عزیز زرور اللہ خو طاقت والا دے گنا زرور دے کفار لالو صحابہ خوشحالہ شو دا اللہ پیغمبر وی رازی چوز دا بنو قریظہ محاصرہ کو چکم امنگ چرا لوز مات کرو او دا کافر اسر مرس تا کرو لالو دا غوی دا کلونا محاصرہ کو تقریباً 25 روزی یا 20 روزی محاصرہ ہوا اللہ دا یہود پزر کے یرا پیدا کرا دبدبے پیدا کرا دا مسلمانان رو بھی پیدا کرا اگوی پخپلا نن سبا ہوتا سلینڈر ہوئی گنا دانی ورتا سلینڈر کا پار سے ہوتا کیو خلا دانی ورتا کیو خلا او بیائی داوی ناو کرا چیارا نبی علیہ السلام استاسو فیصلہ سوکو کی دا محاصرہ پبارک ہوئی چیارا غدی زمان فیصلہ ہو کی او یقیناً پاگ وقت اگر صحابی زخمی ہو چھے کلا اگر راوست ویجی سوائی دو بی پبارکے یارا قربان شم دا صحابہ ہونا اگر دو بی چھے کم زوانان دی اگر دو اجلیش دو بی خزی او دو بی بچیان دی وینزی و غلامان جول کریش او دو بی معلونا دا دی مسلمانانو تاوالش زبردست فیصلہ ہوگا کچھر داوز دو دی دور او گورو دا ظالمان دی دا اللہ پیغمبر ناسی دا غرب خیج اس نور نوم نشم آغستے سید غرب خیج پوش نو انشاءاللہ کہ اللہ جون راکڑی پا دی باندی بس تباہ خبر لگو دا رکو دو آیات دی خودی کی لگو نے خبری اسی پا ظاہر آیات مختصر دی خبریش دی اللہ رب العزت تی زمان دا درس پا خبر دربار کی قبول و منظور کی بالخصوص دما دا مورو پلا اللہ پارا دما دنیا نکنو لپارا زمان دا تمام اساتیزی کرامو لپارا دا تمام شیوخو لپارا دا تمام اہل حق علماو لپارا طلباو لپارا طالباتو لپارا د تمام عالم مسلمانانو لپاره ستاسو لپاره ستاسو د مور او پلار او دنیا نیکونو لپاره زمونږ لپاره زمونږ د اهل عیال لپاره زمونږ د وړو لپاره زمونږ د کوروالو لپاره الله رب العزت ذریعه د نجات ذریعه د خلاصۍ ذریعه د بخښنه وګرځي او چې څومره مسلمانان د دنیا نه رخصت شوي دي الله یې د ټولو بخښنه وکړي او چې څومره بیمار دي الله دې ټولو شفا کامله او صحت کامله ورکړي او چې څومره پریشان دي الله یې د ټولو پریشانی په خوشحالو بدل کړي او چې څومره بې اولاده دي الله یې د ټولو جوړې د اولاد د نعمت نه ډک او چاچی ناری نا اولاد نشتا اللہ ادا غوی جولی دا ناری نا اولاد دا نعمت نڑک گی او چکم اولاد والا دی اللہ ادا غوی اولاد سردمنگ دا اولاد نا اللہ ادا خپل پا دین کی قبول کی اللہ ادا خپل دین سپایان جول کی اللہ ادا خپل پیغمبر صحیح عاشقان جول کی اللہ ادا خپل مور و پلار صحیح فرمان بردار تابیدار خدمتگار جول کی اللہ ادا صحیح مسلمانان جول کی اللہ ادا منگا طول و خاتمہ پر ایمان نصیب کی او خاص کر په وخت وزن کدن دا خیسته کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله الله زمون په جواب باندې جاری او ساری وساتي واخر دعوانا الحمد لله.